بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ سټرکچر سٹارټ کړی و. مونږ په هغه کې په درې مختلف قسم پروګرامینګ اگزامپل چې په هغه کې مونږه سټیټیک انیشلایزیشن او ډاینامیک انیشلایزیشن د یو سټرکچر آبجیکټ یا ویریبل او په هغه کې چې کوم ممبرز وي دا وکتل. نو اوس په یو بل اگزامپل سره مونږه د خپل آیډیا کلیر کوو د سټرکچر ریلیټډ چې مونږ سره په سټرکچر کې یا په یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ په سټرکچر کې څه کوم قسم فلیکسیبیلیټي یا کوم قسم پراپرټیز راځي. فار ایگزامپل مونږ سره د مختلف قسم سټوډنټس مونږ سره چې شي وي ډیټ اف برث وي. اوس زه غواړم چې ما سره ډیټ اف برث نو که مونږ وکړو په ډیټ اف برث کې نه صرف هغه ورځي چې په کومه باندې دا شوی بلکې هغه منت وي ورسره چې په کوم ایئر کې شوی. اټ مین چې مونږ سره ډیفرنٹ 3 ویریبلز کوېسچن دا پیداویږي چې آیا دا مونږ د یو سپیسیفیک سټوډنټ انفارمیشن سیو کوو د برث ریلیټډ نو مونږ خو دا درې وړه ویریبل ډایرکټ هم ډیکلیر کولی شو سیو کولی شو. نو د دغه یوزر ډیفاین ډیټا سټرکچر د برث یا ډیټ اف برث څه ضرورت پیښ شولو. نو دغه مونږ سره نارملی کلم چې مونږ وغواړو چې مونږ د ملټیپل سټوډنټ ډیټا انټر کو. فار ایگزامپل ما یو DOB په نامه باندې یو یوزر ډیفاین ډیټا سټرکچر جوړ کړلو چې په هغه کې انټیجر موږ سره ډیټ وي، دغه نه علاوه موږ سره په هغه کې انټیجر منت وي، او دغه نه علاوه موږ سره په هغه کې انټیجر ایر وي. نو کله هم چې موږ وغواړو چې موږ ملټیپل انفارمیشن د ملټیپل سټوډنټس دا سیو کو نو ون ټایم به موږ د سټرکچر ډیفاین کو او ملټیپل ټایم دغه په ملټیپل ویریبل کې لکه مثال په تور باندې دلته ما چې وکړلو د ډیټ اف برث DOB دا ما سره یوزر ډیفاین ډیټا سټرکچر دی چې په هغه کې ما سره ډے منت ایر دا از ا ډیټا ممبر یوز شول. نو کله هم چې زه وغواړم چې زه د یو سټوډنټ ډیټ اف برث سیو کړم او هغه سنگل سټوډنټ نه ملټي لیټ چې 40 سټوډنټس دي نو زه دغه ارې هم کریټ کولی شم. څرنګه ارې ملټیپل ویریبل هم جوړولی شم، ارې هم کریټ کولی شم. فار ایگزامپل دلته ما یو ویریبل جوړ کړو برث او دلته ولا مو سایز څومره ورکړو 60. نو دغه دا مطلب دی چې ما سره په دغه ډیټ او برث کې دلته د سیم لیبل نه لاندې څومره 60 لوکیشن چې په هغه کې موږ سره دا ډیټا سیو کېدی شي. دا 60 لوکیشن کې یا 40 لوکیشن کریټ شول او په هغه 40 لوکیشن کې موږ دغه چې کوم ډے نمبرز دی، منت نمبر دی او ایر نمبر دی دا پکې موږ چې کولی شو سیو کولی شو. راځئ چې په پروګرامینګ اگزامپل باندې دا کنسپټ کلیر کړو چې موږ سره چې کله ریکوایرډ وي ډیټ اف برث د ملټیپل سټوډنټ والا او موږ ون ټایم ډیکلیریشن یوزینګ سټرکچر د ډیټ اف برث والا وکړو او ملټیپل ټایم یې موږ څرنګه یوز کولی شو. موږ به راشو د خپل پروګرامینګ ایډیټر ډیو C++ له په دغه کې چې کومې موږ سره د بره هیډر فایلز دي د هیډر فایل به زه چې کوم دا به زه کاپي کړم کنټرول ان باندې مې یو نوې وینډو کولاو کړل او دلته مې پیسټ کړلو. زه چې کوم زه DOB په نامه باندې ما چې وکړو DOB دی موږ سره یوزر ډیفاین ډیټا سټرکچر شولو. په دغه نه بعد به زه دلته چې ولیکم زه به ولیکم انټیجر مین وایډ دا ما سره مین فنکشن شولو. فار ایگزامپل دلته ما سره د ډیټ او برث چې کوم DOB دی د دغه څه شی ریکوایرډ دی دلته ما سره برډے لیټس ریکوایرډ ده. نو د دغه برډے د ریکوایرډ لپاره موږ سټیټیکلی انیشلایز کولی شو ډاینامیکلی. اوس دا به موږ سره الته په دغه کوم به ډیکلیریشن یا دغه بیا سټیټیک یا ډاینامیک انیشلایزیشن کړی شو چې کله موږ سره دلته سکیچ ډیفاین وي. نو ما جنرال سکیچ ځان ته اچولی اوس په دلته ډیفاین کوم چې زه کوم ډیټا انکلوژن غواړم چې د ما سره په دغه یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ ډیټ اف برث کې راشي. نو زه به ولیکم اول انټیجر ډے چې په دغه کې به ما سره د ډیټ اف برث ډے سیو کیږي، بیا به ولیکم انټیجر منت چې په دغه کې به منت سیو کیږي، بیا به چې ولیکم انټیجر ایر چې په دغه کې به چې سیو کیږي ایر به سیو کیږي. واپس په دغه پروګرام ل راشم. فار ایگزامپل که زه وغواړم چې زه دلته اوس چې وکم په دغه کې اول په ډے کې زه ډیټا د دغه برث واچوم نو زه به دلته ولیکم برث ډاټ ډے انټر مکړلو دلته ما سره لیټ شته چې 12 دی دغه نه پاس مو ولیکلو برث ډاټ ما سره چې منت انټر مکړلو دلته مو ولیکلو 04 یا فار ایگزامپل سمپل فارم ولیکلو دغه نه پاس مو بیا چې ولیکلو و مو لیکلو برث ډاټ موږ سره ایر نو ایر کې مو چې ولیکلو 1990 لیټ دی ما سره اوس یو ډیټ اف برث شولو. زه غواړم چې زه دا چې کوم زه دا پرینټ کوم نو زه دلته ولیکم سی اوټ نه باس مو ولیکلو ډیټ اف برث کالن دلته به زه لاندې راشم بیا به ولیکم سی اوټ نه پاس به زه ولیکم چې برث
ډاټ ډے دغه نه بعد به زه کالن ډبل کوډ فارورډ سلیش دلته به بیا راشم دلته به ولیکم چې برث ډاټ منث انټر مې کړلو منث راغلو ډبل کوډ فارورډ سلیش دلته به بیا راشم دلته به ولیکم برث ډاټ موږ سره څه شی دی ایر نو دا انفارمیشن او دغه نه بعد به ولیکم ای ان ډي ال واپس به راشم ګیټ سی ایچ نه بعد به زه څه وکړم دلته به ولیکم ریټرن زیرو دا یو پروګرام دی چې ما ولیکلو په دغه کې ما یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ ډیټ اف برث ډیفاین کړلو بیا ما انیشلایزیشن وکړلو سټیټیکلی د هر ممبر د دغه برث چې کومې موږ سره د ډیټا ممبر څومره چې جوړ شول په دغه ډیټا سټرکچر برث کې او هغه نه بعد موږ وکتل چې آیا دا ډیټا پکې چې کومه موږ سټیټیکلی یوزینګ اساینمنت اپریټر دا انیشلایز کړل آیا دا په دغه کې سیو شوی که نه سیو شوی نو د کتلو دپاره به زه څه وکړم اول به زه دا سیو کړم دلته به زه وله نامه ورکړم مینینګفول سټرکچر انډرسکور DOB انډرسکور 01 نو دغه یا به زه جنرالایز 04 به وله ورکړم ځکه چې فور ایگزامپل دی دلته به زه راشم د سیو کېدو نه پاس به زه اول کمپوز کړلو موږ بیا هم سیو کړلو اوس پې کمپایل کړم کمپایلیشن کې تاسو کتلی شو د پروګرام کمپایل شولو او ما له څه وکړلو څه ایرر رانه کړلو نو دغه نه بعد به زه څه وکړم زه به دا رن کړم دغه ځل راغلم رن مې کړلو نو تاسو کتلی شو ډیټ اف برث 12/4/1990 نو دی موږ سره سټیټیکلی چې د کوم ویریبل و د ډے منث او ایر وله دا موږ انیشلایز کړل په دغه سنګل ویریبل په دغه برث کې موږ سیو کړل او هغه نه بعد موږ څه کړل ډسپلی کړل نو دا موږ وکتلو چې موږ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ ډیټ اف برث چې کومې موږ سره بلټ ان ډیټا ټایپ کې نشته او دغه کې موږ سره ملټیپل ډیټا په یو سنګل ویریبل برث کې with different label birth.day with different label birth.month او birth.year په دغه کې موږ سیو کړل یغه نه بعد موږ څه کړل موږ پراپرلی په یو سپیسیفیک فارمیټ کې دا په سی اوټ فنکشن باندې ډسپلی کړل او هاپولی چې تاسو ته به اوس کلیر شوی وي چې موږ سره څه ضرورت پوښ پیښ شولو د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ د سټرکچر ولا کلیر شولو